د لوی او بخونکي الله پاک په نامه سلامونه او نیکې هیلې مو ومنئ ګرانو لوستونکو. تاسو ټول ته د نن ورځ جلسې ته ښه راغلاست وایم. هیله لرم چې ټول د روغتیا جامې په تن ولرئ. نن بیا هم زه ملالۍ امیري تاسو په چوپړ کې یم. هیله لرم چې زما سره د نن ورځې د جلسې تر پایه پورې پاتې شئ. ګرانو زده کوونکو، نن ورځ مو هم د دولسم د ټولګي د بیولوژي مضمون څخه یو بله نوې موضوع تاسو ته وړاندې کوم. نو لوستونکو، راځئ مخکې له دې نه چې موږ نوې موضوع پیل کړو، د تېرې موضوع په هکله باندې یوه لنډه کتنه ولرو. موږ تېره ورځ د مؤنث جنس تکثري یا تناسلي سیستم په اړه باندې وغږېدلو چې کومې برخې درلودې، هغه برخې مو په تفصیل سره ولوستلې. نو کومې برخې چې وې، کومې مهمې برخې چې په تکثري سیستم کې د مؤنث جنس موجودې وې، هغه لومړی چې و آفرین تخمدانونه وو، چې د تخمدانونو دنده کومې دندې په غاړه درلودلې؟ آفرین، تخمدانونو د تخمو د تولید دنده په غاړه درلوده، چې په هر مؤنث جنس کې څو تخمدانونه موقعیت درلودو؟ شاباس، بیا هم تاسو ته آفرین. دوه تخمدانونه په هر مؤنث جنس کې موقعیت لري، چې دواړه د رحم په دوو برخو کې موقعیت لري، چې اندازه یې، بڼه یې او رنګ یې موږ ټول په تېره ورځ کې ولوستو. او عمده دنده د تخمدانونو چې وه د تخمو تولید و. همدارنګه په تخمدانونو کې اعصاب هم موجود وو، چې دوه ډوله عصبونه وو، چې د کومو نومونو باندې وو؟ آفرین، یو د سمپاتیک په نامه باندې و، او دوهم اعصاب په کوم نامه باندې و؟ شاباس، د پارا سمپاتیک په نوم باندې و. همدارنګه دا چې دغه عصبونو کومې دنده په غاړه درلودې، دا دندې مو هم په تېره ورځ کې ولوستلې. نو بله موضوع مو هم، یعنې کومه موضوع چې په تېره ورځ کې بیا هم موږ ولوستله، هغه د څه شي په هکله باندې وه؟ د رحم په هکله باندې وه، چې رحم هم یو منځ خالي تیوب و، چې اندازه یې د یو کوچني موټي په شکل باندې وه، او دغه چې ده د ریکټوم او د مثانې ترمنځ یې څه درلودو؟ موقعیت درلودو. د رحم دندې څو دانې وې؟ آفرین، دوه دندې په غاړه درلوده، چې یوه د تخمې یا هم د زایګوت انکشاف دندې په غاړه درلوده. همدارنګه دوهمه دنده چې کومه دنده رحم په غاړه درلوده، هغه د ترشحات برخه وه، یعنې رحمي ترشحات یې رامنځته کول. نو د نن ورځې موضوع مو هم د تېرې ورځې د موضوع په هکله باندې. ګورئ زده کوونکو، کومې موضوعګانې چې موږ نن ورځ لولو، دغه ټولې ډېرې حیاتي اهمیت لري. یعنې دغه موضوعګانې دي چې د نسل د نړۍ نسل چې کړی ده، پیدایښت یې کړی یا ادامه پیدا کړې ده. نو د نن ورځې موضوع مو هم زده کوونکو د حیض د دورې په هکله باندې ده، چې حیض دوره څنګه رامنځته کیږي، کوم مشخصات لري، هغه به نن انشاءالله یو د بل سره یو ځای وایو. ها زده کوونکو، راځو سلاید ته، چې سلاید کې مونږ د حیض دوره تعریف کړې ده. تاسو ته وایم چې د حیض دوره څه ده. زده کوونکو، مونږ په تېره ورځ کې هم ولوستل چې په هر مؤنث جنس کې دوه تخمدانونه موجود دي، چې په تخمدانونو کې د فولیکول په نامه باندې حجرې دي، چې دغه حجرې تخمه تولیدوي. نو کله چې د فولیکول حجرې په فعالیت باندې پیل وکړي او تخمه تولید کړي، نو دغه تخمه چې کله انکشاف وکړي، یعنې د انکشاف مرحلې پای ته ورسیږي، نو د فولیکول د حجرو یوه برخه سوري کوي او له هغې څخه چې کېږي راوځي. نو که چیرې په دغه وخت کې القا صورت ونیسي، نو تخمه په رحم کې چې کېږي ځای په ځای کېږي. اما که چیرې القا صورت ونه نیسي، نو دغه ازاده شوې تخمه چې له تخمدان څخه ازاده شوې ده او د فالوپ د تیوب له لارې رحم ته حرکت کوي، نو که چیرې القا صورت ونه نیسي، نو دغه تخمه چې کېږي د رحم د دیوال سره یو ځای له منځه ځي. نو دغه له منځه تللې تخمه سره له نسج د ټوټو سره د مؤنث جنس له بدن څخه خارجېږي، چې دغه د نسج د ټوټو او د ناالقا شوې تخمې خارجېدل د مؤنث جنس څخه دغه چې ده د حیض دوره ده. ها زده کوونکو، ما وویلې کله چې تخمه د فولیکول د حجرو په واسطه باندې جوړه شي، نو کله چې هغه حرکت کوي یا هم کله چې یعنې القا نشي، نو د نسج د رحم د دیوال سره یو ځای هغه چې کېږي له منځه ځي. نو دغه له منځه شوې، له منځه تللې تخمه یا هم په عامیانه شکل باندې ناالقا شوې تخمه او همدارنګه د نسج ټوټې د دغه دواړو خارجېدل د مؤنث جنس څخه دغه چې ده د حیض د دورې څخه عبارت ده، چې د حیض دوره معمولا د 14 کلنۍ څخه شروع کیږي او تر څو کلنۍ پورې ادامه کوي، تر 45 یا هم تر 55 کلنۍ پورې دغه دوره ادامه لري. چې په هرو 28 ورځو کې یوه ناالقا شوې تخمه چې کېږي
رامنځته کیږي یا هم ازادیږي. نو کله چې د حیض دوره پیل کیږي یا هم د حیض دوره 4 پړاوونه لري چې دغه پړاوونه به یو ځای سره په تخته باندې لیکو چې کوم پړاوونه دي. ښه زده کوونکو د حیض دوره له کوم وخت څخه شروع کیږي؟ کله چې تخمه آزاده شي او هغه القا نشي نو دغه ناالقا شوي تخمې خارجېدل د حیض دوره ده چې د حیض دوره څو پړاوونه لري؟ 4 پړاوونه لري. لومړی فولیکولي پړاو یا هم فولیکل سټیج چې دغه پړاو فولیکولي پړاو چې دا د کوم پړاو ده؟ هغه پړاو ده چې د حیض څخه وروسته شروع کیږي د آخري ورځې څخه او 14 ورځې یا هم 15 ورځې دوام لري. څومره ورځې؟ آفرین 14 څخه تر 15 ورځې پورې ادامه لري. همدارنګه دوهم پړاو چې په دې کې شامل ده هغه د تخمې اچولو پړاو ده. د تخمې اچولو پړاو یا هم اوویولیشن سټیج. دغه پړاو چې ده د فولیکولي پړاو څخه وروسته دوهم پړاو ده چې یعنی کله چې تخمه آزادیږي له تخمدانونو څخه نو دغه د تخمې اچولو پړاو ده چې کومې ورځې چې دغه نیسي دا هم 14 ورځې وخت نیسي چې په دغه دومره وخت کې دغه تخمه آزادیږي یا نوې تخمه رامنځته کیږي. همدارنګه دریم پړاو چې په حیض کې شامل ده هغه د ژیړ جسم د جوړېدو پړاو ده. د ژیړ جسم د جوړېدو پړاو چې ده دریم پړاو ده چې یعنې تخمې اچولو څخه وروسته دا پړاو پیل کیږي او دغه کومې ورځ یا کوم وخت چې نیسي 28 ورځې دي یعنې د 28 ورځو په ترڅ کې دغه پړاو رامنځته کیږي. همدارنګه څلورم پړاو چې د حیض په دوره کې شامل ده څلورم چې ده یعنې آخري پړاو چې دغه د حیض پړاو ده. د حیض پړاو ده چې دغه مکمل کوم وخت چې دا لري یعنی کومه دوره چې یعنی دا پکې پای ته رسیږي شروع کیږي د پیل څخه تر پایه پورې 4 څخه نیولې تر 15 ورځې پورې دغه پړاو پکې رامنځته کیږي او پای ته رسیږي. ښه زده کوونکو موږ حیض تعریف کو او کوم پړاوونه چې درلودل پړاوونه مو هم ولوستل سره له نومو او د ورځو سره چې کومې ورځې درلودې. نو راځئ چې همدغه پړاوونه په یو ویډیو کې وګورو چې دغه کوم پړاوونه دي او څنګه رامنځته کیږي. ها لوستونکو تاسو ګورئ چې دغه د نسج ټوټې او کوم چې ناالقا شوې تخمه چې ما ویلې تاسو ته مخکې مې هم وویل چې د رحم د دیوال سره یو ځای چې کیږي له منځه ځي. نو کله چې دغه تخمه له منځه لاړه شي نو له منځه تللې تخمه همدارنګه د نسج ټوټې دغه ټول چې کیږي د مؤنث جنس د رحم څخه چې کیږي خارجيږي. تاسو په تیر درس کې هم ما تاسو ته ویلي وو چې په هر مؤنث جنس کې 2 تخمې دي چې د رحم 2 برخو ته چې کوي قرار لري چې یو تخمه دا او یو هم دا ده چې په دغه تخمه کې د هرې تخمې چې فعالیت ډیر وي په هغه کې هر میاشت یو تخمه چې کیږي رامنځته کیږي او بالغه کیږي. اما که چیرې د کومې تخمدان فعالیت کم وي نو په هغه کې تخمه نه رامنځته کیږي. اوس تاسو په دې ویډیو کې ګورئ چې په دغه تخمدان کې چې شوله تخمه رامنځته شوه. نو اوس ګورئ دغه د فالوپ تیوب ده دا تخمدان شو او دا هم چې د فالوپ تیوب ده چې دغه تیوب له لارې ګورئ تخمه حرکت وکړه او راغله چیرته رحم ته چې دغه رحم چیرته موقعیت لري دا برخه مثانه ده د ریکتوم او د لګن د ریکتوم او د مثانې په بخښنې سره د ریکتوم او د مثانې ترمنځ موقعیت لري. نو اوس ګورئ دغه تخمه چې کله رحم ته راغله نو که چیرې تخمه القا نشي نو تخمه چې کیږي ما مخکې هم تاسو ته ویلې له منځه ځي. نو اوس دلته ګورئ تخمه القا نشوه او تخمه چې شوله د رحم د دیوال سره یو ځای چې شوه له منځه لاړه. نو اوس دغه له منځه تللې تخمه او د نسج ټوټې دواړه یو ځای چې کیږي له د مؤنث جنس له بدن څخه چې کیږي خارجي. تاسو په ویډیو کې هم دا ولیدل. نو راځئ خپل درس دوهمې برخې ته چې بیا هم د تخمدان انځور ده. دا انځور چې تاسو ګورئ دا چې ده دغه تخمدان ده رنګ یې هم ګورئ سپین ته ورته ده. دغه دننه حجرې چې دي دغه دننۍ داخلي برخې چې دي دغه ما تاسو ته ویلې چې د کومې حجرې دي د فولیکول حجرې دي چې تخمه چې کوي تولیدوي. نو اوس ګورئ دا تخمدان شو او دغه هم دغه برخه چې شوه ټول د فالوپ
تیوب ده او دغه تر دې قسمته پورې قرار لري چې دغه برخه بیا چی ده رحم ده. نو اوس ګورئ د تخمدان څخه دغه ناالقا شوې تخمه یا هم بالغه یا رسېدلې تخمه ازادیږي او د دغه تیوب په مرسته باندې رحم ته چی کېږي حرکت کوي. ښه زده کوونکو دغه پړاوونه وو چې موږ ټول دغه په تخته باندې ولیکل او دغه پړاوونه مو ولوستل چې کومې مشخصات لري. نو د حیض د دورې په هکله او د حیض د پړاوونو په هکله باندې موږ معلومات ترلاسه کړل. راځئ زده کوونکو چې د یو بل پړاو په هکله باندې چې هغه القا ده د دې هکله باندې هم معلومات ترلاسه کړو. زده کوونکو القا څه شی ده؟ مونږ مخکې هم وویل چې تخمه له تخمدان څخه چې کېږي ازادیږي. په هرو 28 ورځو کې یوه تخمه انکشاف کوي او له تخمدان څخه چې کېږي ازادیږي. نو اوس که چیرې دلته دوه پړاوونه رامنځته کړي پوه شویه کله چې تخمه تولید شوه دوه پړاوونه رامنځته کړي. لومړی پړاو مونږ مخکې ولوستو چې هغه پړاو چې و د تخمې له منځه تلل و. صحیح ده؟ د تخمې له منځه تلل و یعنې تخمه نه القا کېدله بلکې له منځه تلله د رحم د دیوال سره یو ځای. دا لومړی پړاو شو چې د دغه مشخصات موږ ټول ولوستل. دوهم پړاو چې ده د تخمې القا ده. ها زده کوونکو دوهم پړاو لومړی پړاو مو ولوستو. راځئ چې دوهم پړاو په هکله باندې هم خپل معلومات ترلاسه کړو. دوهم پړاو یعنی کله چې په تخمدان کې تخمه جوړه شي او هغه آزاد شي. نو کله چې آزادیږي رحم ته ورسیږي او هغه تخمه القا شي یعنی د مذکر جنسي حجره د مؤنث جنسي حجرې سره یو ځای شي یعنی د سپرم یو ځای کېدل او د تخمې یو ځای کېدل دغه څه ده د القا څخه عبارت ده. ښه زده کوونکو تاسو ګورئ په انځور کې مونږ مخکې هم ویلي وو کله چې یعنې جنسي حجرې جوړیږي د مذکر جنسي حجرې د 200 میلیونو په شاوخوا کې دي. اما کله چې القا صورت نیسي یوازې یوه جنسي حجره مذکر جنسي حجره کېدلی شي په تخمه کې چې شي ننوځي. ولې ځکه چې د سپرمونو د حرکت په مقابل کې ډېر خنډونه شته دي. تاسو ګورئ په انځور کې چې یوازې ګورئ جنسي حجرې ډېرې شتون لري اما یوازې یوه جنسي حجره کېدلی شي له تخمې سره چې شي یو ځای شي ځکه چې د مؤنث جنس تکثري سیستم کې ډېر خنډونه موجود دي چې د دغه جنسي حجرو د حرکت څخه مخنیوی کوي. لومړی دا ده چې د مؤنث جنس هغه قسمت چې په هغې کې تخمه حرکت کوي چې هغه کوم قسمت و د فالوپ تیوب و. د فالوپ تیوب چې ده تیزابي خاصیت لري یعنی هغه چاپیریال چې په فالوپ تیوب کې موجود ده هغه څه رقم خاصیت لري تیزابي خاصیت لري چې د همدغه تیزابي خاصیت له امله مذکر جنسي حجرې یا ډېر شمېر سپرمونه له منځه ځي. همدارنګه دا یو دلیل شو چې د فالوپ تیوب چې ده تیزابي خاصیت لري. همدارنګه دوهم دلیل چې د مذکر جنسي حجرې له منځه وړي یا هم قادر په دې نه دي چې حرکت وکړي یا تر هدف ځان ورسوي هغه د سپرمونو د تعداد کموالی ده. ځکه موږ په تېر درس کې هم ویلي وو چې په هر ملي لیتر کې د مني په هر ملي لیتر کې باید د 100 میلیونو په شاوخوا کې جنسي حجرې موجودې وي. که چیرې جنسي حجرې موجودې نه وي نو القا صورت نه نیسي چې همدغه دلیل په نتیجه کې یوازې یوه جنسي حجره کولی شي د تخمې سره چې شي یو ځای شي چې تاسو په انځور کې هم ولیدل. بیا هم دې انځور ته ګورئ کله چې القا صورت نیسي نو د القا په وخت کې یوازې د سپرم سر ننوځي یعنې پلارنۍ مایتوکاندریا چې منځنۍ برخه ده او د لکۍ برخه ده دغه د زایګوت سره یا هم د تخمې سره نه یوځای کېږي. نو زده کوونکو کله چې سپرم له تخمې سره یوځای کېږي نو سپرم د یوې بل پوښ په مرسته باندې چې هغه د القا د پوښ په نامه باندې هم یادېږي یا هم فرټیلایزیشن فرټیلایزیشن پوښ په نامه باندې هم یادېږي چې کله چې سپرم تخمې سره یو ځای شي نو دغه القا شوې تخمه د دغه پوښ یا د القا د پوښ په مرسته باندې پوښول کېږي تر څو چې نورې مذکر جنسي حجرې تخمې ته ننوځي نه یا ورسره یو ځای نشي. نو کله چې سپرم په تخمه کې ننوځي یو ځای شي نو دغه د 5 یا د 6 ورځو په نتیجه کې یا د 5-6 ورځو په آخر کې دغه
القا شوې تخمه رحم ته حرکت کوي او ځان رحم ته رسوي. نو کله چې تخمه القا شوې تخمه د رحم په دیوال کې ځان ونیسي زرغونه شي نو په دې حالت کې زایګوت رامنځته کیږي. چې دا چې زایګوت رامنځته شو نو څه ډول پړاوونه رامنځته کیږي تر څو زایګوت په یو نوي ماشوم باندې تبدیل شي یا رامنځته شي نوی ماشوم. دغه مرحلې به انشاءالله په آینده لوست کې وایو. نو تاسو که غواړئ په دې هکله هم معلومات ترلاسه کړئ نو زموږ نوې نورې ویډیوګانې هم ترسره شریک کړئ. ښه زده کوونکو د نن ورځې د لوست پای ته ورسېدو چې د نن ورځې لوست مو د څه په هکله و د حیض د دورې همدارنګه د القا د عملیې په هکله باندې و. د حیض دوره مونږ ولوسته یعنی کله چې تخمه القا نشي نو هغه القا شوې تخمه چې د نسج د ټوټو سره یو ځای د مؤنث جنس د وجود څخه وځي دغه چې ده د حیض دوره ده چې څلور پړاوونه یې درلودو دغه پړاوونه هم مونږ ولوستل. همدارنګه القا مو هم ولوسته چې القا چې ده کله چې د مؤنث او د مذکر جنسي حجرې سره یو ځای شي دغه عملیې ته القا ویل کیږي. چې دغه القا چې کله صورت نیسي یوازې یوه جنسي حجره کیدلی شي له تخمې سره یو ځای شي اما کله چې نورې جنسي حجرې له منځه ځي د دې دلایل هم مونږ وویل چې د کومو دلیلونو په ترڅ کې دغه نورې جنسي حجرې له منځه ځي. نو زده کوونکو په دې هیله چې تاسو د نن ورځې موضوع په ښه شکل زده کړې وي د پام وړ مو ګرځېدلې وي نو د نن ورځې د درس پای ته ورسېدو چې د تاسو کورنۍ دندې ته راځو چې ما تاسو ته کورنۍ دنده هم په نظر کې نیولې ده چې د ښځینه تناسلي غړو پیژندنه ده چې دغه مونږ د تېرې ورځې لوست و چې تاسو به دغه غړي پیژنئ چې کوم غړي دي سره له نومونو سره به یې زده کوئ. نو هیله ده چې تاسو د نن ورځې درس په ښه شکل زده کړی وي. تر بلې موضوع پورې او تر بل درسه پورې تر نوې موضوع پورې تاسو ټول په لا یزال رب باندې سپارم. محترم او درنو زده کوونکو موفق او بریالي اوسئ.